دملہ تکلیف میں اڈیر دیا تھا دملا جسے تکلیف ہو دملہ میں دا تکلیف ہو جی چی بالکل پکٹ کے پڑڑا نشم آخ دے دے متیا تو تنشم کے ناستے چے با میں پملا سے باندھ اس کا او ڈیر زیت تکلیف ہو رہا تھا او جی لکا ڈاکٹر لم تلاڑما درگاہ کے رہتا چاہے کو سوکھ ہوا گے لم تلاڑما ڈیر تکلیف پہ جی ماں تھا بس دک در چپ دے یو دے باندھے وہ جو اختیا دے رہا اختیا دے نشم بٹ تکلیف رہتا دکا جی نور پکٹ کے نشم پر ہوتے ڈڑے پڑ رہے بیگا میں ٹولش پر ان کڑے تھا ٹول تھا سارا پورے نہ سر کا میں نہ پٹکڑے اس رالا بدے دے کے خوب رہا تھا معمولی کون تھا ہو جی خوب تین پری ڈوڑی چی تین پری خود متیا دیکھو گٹ خبر ادا مون میم داد وادرے اور دینا دے کڑے نہ میں شوقا بولے دڑ بے کا جی دے پانڈائی تل نان دے دگا بے کش ہو بے میں سر رکھ پم نورم درا نشوا او پدک کی یو زی مان دا دڑ دیو خوری گرا خوری گینا نو ڈیر دے تکلیف تیرا تھا میلا اوشا اے جی چلو روز روپو گولے میرے ڈاکٹر نے کڑی دی اے درے ٹھے میں خوڑی دی دم رہے پوٹے شرا دگا رالا نہ دے را کرے او جی پدر گئے کہ اوکا سو اغم رہتا ہوئی چا اغم سو یونانی گولے راکڑے غیم سا اے سمادانا دا کڑے اوس چې تل ماده مو کوته ته ملي سره ګوګر زمند وه پر چړای باندې خکته بر کوڅه څه تکلیف دې محسوسه و نه جی تکلیف ته دې طرفه مم خم منډه والا دا بر ګیر پورې دا بر کور پورې مم منډه والو دا پاس نم به په منډه ستاسو دې دې پورې بیم را کوشم اوس تکلیف دې محسوسه و نه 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 پرې منډه کې ماته څه تکلیف نه دې محسوس شوی دې څه کې نه څه شو څه ماته څنګه نه جی دې څه نه شو ما کې نه دې څه چاته دا خو چې دې ډډې پډډې بده وستا ته یو غنټه وخته وې نہ نہ دسی تو چرتا کہنا شما جی بالکل سمر تکلیف بدے پاتی تکلیف جی معمولی پاتے دے معمولی ڈیر نہ دے یار پسر ہو کے کچر تھا اور ہی پاتی پاتی بھائی کنے ان شاء اللہ تعالیٰ چدا بم ٹکشی دعا کو بدا دا سے دعا کو ہم چھ چھ دس دڑ دے اخلاص چ اللہ دے کامیاب کو خدے دے چرتم خراب ہو اللہ دے کامیاب لارا بس دمنگ سرا او چې نور هم سوکو ان شاء الله تعالی ما نه چاته پوسونه کول نو ډیر کسان د دې املا د لاسه خراب دي ان شاء الله تعالی چې د بیدل تراوالم کتون کو دې حاجی صاحب د خبرې ته سواری دملا تکلیف وو ته ډیر زیات نه کې نه سې شو نو درې دې شو په هر حال کې به ته ډیر زیات تکلیف وو الحمدلله دم مو ته وکړو د الله نه امید چې ان شاء الله دا تکلیف او دا مصیبت به الله رب العالمین بیرته پتا باندې نه واپس کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ